يا لهي يا لا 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ زمادر عزت مندو او قابل د ډېر قدر او د لوی احترام وړ لې دونك او اورې دونك زموږ استاد سوده خوش پروګرام چې د خلفای راشدينو د تاریخ سره تعلق لري او تیر څو پروګرامونه وسو چې په یوه کې اول د خلفای راشدین او د معرفت او د پیژندنې سره مخ کی موږ د صحابه کرامو عمومي حالات او د دوی سیرت ځانته معلوم کی چې په ټول امت کې افضلتنین انسانان هغه موزه استادو د نبی صحابه کرام دي بیا په صحابه عظامو کې هغه کسان چاغوت خلائف راشدین ویل کیږي هغه ډېری وغټ قدر او منزلت لري چې د نبی صلی الله علیه و سلم د دې دنیا څخه د رحلت یا د وفات څخه ورسته بیا څلور خلائف راغلي او په صحابه کرامو ته چاغته خلائف راشدین او مهدیین ویل سوي دي لکه څنګه چې د الله د نبی سیرت پرموج او تاسو باندې پیجندل لازمی او مهم کار دی تر هغه وخت پرې موج او تاسو اسلام په صحیح معنا باندې ز د کوالې نو څو چرګه وخت په دې موج او تاسو د نبي صلى الله عليه وسلم سيرتي نبويني کتلي داغه سخورسته موج او تاسو پر اسلام باندې صحیح عمل تر هغه وخت پر انسو کوالاي چې موج او تاسو د الله د نبي د صحابه او سيرت او د دې تاریخ نه کتلي به بل خصوص د هغه صحابي عادلانو ده هغه منصفه او هغه بهتلینا صحابه کرام چاغو ته خلفای راشدین ولکه چې دا غو سیره چې موږ او تاسو وګورو نو موږ او تاسو دا, دا خبره ډیره واضح معلومیږي کڅوک په دنیا کې خوشحالي غواړي ک امن غواړي ک د قانون غواړي ک عدل او انصاف غواړي هغه د دې په سیرت او په تاریخ کې عملی طور باندې موجود دي په تیر دوه درو پروګرامو کې بل خصوص د ابو بکر صدیق رضی الله عنه جنې فضائل چې په قران او په حدیثي نبويہ کېستا او د رنګ د دا د جنې مناقب د د دا جنې داسی واقعات چاغه د اسلام د نصرت بل خصوص د نبی صلی الله علیه و سلم سره ذاتي د کمملګری او دغه مبارکی بیا د کم مقام چې د صحابه کرامو په زړوقیو هغه بیان سو بیا د د خلافت کمه وخت چې و چې دوا کال او درې میاشتې زمانہ و د څونه په ډېر شأن انداز کې د اسلام بیرغ د پورته کې عدل او انصاف په ټوله وطن د اسلام کې قائم کړ او هغه مرتددین چې اسلام سره خیمه خاړه ولي وو هغه و دې خبرې ته بیا مجبور کړ په خپل فهم او فراست او په حکمت <متحدث> او ش سیاست باندې چې هغه رنګه عمل کول نن سبا موږ او تاسو سوچ هم نو کولای زما ډیرو قدرمن دو ب بکر صدیق رضی الله عنه وفات پر 2 لسم د جمادل اخر پر 2 وشتم د جمادل اخر پر کال 12 لسم د هجرت د نبی صلی الله علیه وسلم باندې د وفات, وفات سو او کم وخت چې د وفات سو د عمر درش پته کالو د 10 ورسته د په وصیت باندې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د مسلمانانو خلیفہ جوړ نوراسی چموټ او تاسو د امیرالمؤمنین ابو حفص عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پبارکی معلومات ځان ته حاصل کو تفصیلي خبره به په نورو پروګرامو کې کی هم کیږي خلاصي چنن پدې پروګرام کې موږ او تاسو د د نوم د د قبيله د اسلام راوړل د ځینې هغه کارونه فضیلتونه چې په قران او په حديث کې ثابت شوی دی هغه به په دې مختسر وخت کې موږ او تاسو واور د د نوم چې و عمر دا و د پلانومې خطاب دغه د پلانوم د نیکنو مې نو فایل و دارنګ د دا د نیکه د پلانوم عبد العزا و دغه د پلانوم ریاح و دغه د پلانوم عبد الله و بیا د عبد الله د پلانوم بیا قرت و دغه د پلانوم چې بیا و هغه رضا و دغه د پلانوم بیا کعب و بیا د هغه د پلانوم بیا لؤای و او دا خبره معلومه ده چې د نبی صلی الله علیه و سلم په نسب کې هم شجرای نسب کې کاعب ابن لؤای رضی لهلازه معلومه سو چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم کوم نسب چې دی هغه په اوم نکي ملاویږي چې کاعب ابن لؤای دی او د دې قبيله چې و د العدوینه مې دی چې د قریشیانو کې یو مشهوره واقعیه په قریشیانو کې داسي مشهور ډیره قبيله ډیره زياده نه و لکه څنګه چې په قريشانو کې بني هاشم او بني اميهو چې د نبي صلى الله عليه وسلم د بني هاشم څخه او داسي بني اميه او بني هاشم دا ډیر مشهوره قبيلې وي د عدوي خاندان ډیر زياده مشهور نه لکن دای خپل په دوره جاهلیت کې کم د ځواني چې تیر سه وو دا ډیر په شجاعت باندې په ډيري بهادرۍ باندې په ډيري دليري باندې د د ټول کوریشانو سفارت کوي چې کوم وقبه د یو فخر زائر علی په قومو کې البته د مخته کې دی چې کوم وقبه د کوریشانو د یو بل قوم سره پر یو خبره باندې مسله سو نو دې به دغه مسلې د حل د پاره اور استوي د د شکل و و دا دا او صورت چې دې په قامت او کواره کې ډیر غټلی انسان او دارنګ د دا په بدن کې ډیر چست چالاک انسانو د د شکل رنگ چې وو سپین وو خو سرخی مائل وو د د یو خوبصورته چهره وو د د خوبصورت اندامونه وو اواز لوړ وو د رنگ د دا د جسم د د پر بہادری د د پر شجاعت باندې دلالت کوي زما ګران او محترم او د اسلام راوړو سره مخ کې چې کوم د د واقعا او مخ بیان کړه لیکن د د اسلام د راوړو په اړه کې په تاريخي روایتو کې قسمه قسم روایتونهستا لیکن په دا ټولو روایتو کې صحیح ترين روایت دا دي چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د پرشپژم کال د نبوت په مکه کې د ایمان راوړې دي او دا غا ایمان راوړلو طریقه دا چې واچې د یو ورځ خبر کې چې د اسلام راوړلو سره مخ کې د مسلمانانو ډیر زیات خلافو د به مسلمانانو ته ډیر تکلیفونه رسول چې د جهالت زمانہ و د شاید نو خبر د اسلام په حقانيت ماندي وچکه کوم وخه الله رب العالمین د دې د اسلام په حقانیت باندې پوکي دغه ورج سدی رالي اسلامي قبول ک او د دې طریقه دا و چې د پکورېشانو کې ډیر زیات مشهور و چې د مسلمانانو خلاف سی نو د یو ورځ روان دي په لار کې او چاورتو وله چې ورسد خپل خور حال خو دی وکا چې ستا په کور کې مسلمانان پیدا شوی دي هغه څوک یو د اخشی چې سعید ابن زید رضی الله عنه بل د خور څ دې دا, دا سعید ابن زید د کور والاوه چې دې مسلمانان سوي نو دې خبره ډیر په غوستا کې را لې ور لې د خپل د اخش کور او د خور وکور ته چاغو ته پر دې خبره باندې سزا ورکې چې تاسو څنګه مسلمانان سوي یاست او زما په موجودګی کې تاسو د خپل دینه ساوشتي یاست نو بل اخر دې التوار لې اولت یو بل صحابي ناش تو هغه د قران مجید تلاوت کوي نو هغه په دا وخت کې پټ سودي چې دا کور تراله او وې کتل چیلته د یو شتي تلاوت شروع له هازه د را ولار سودي دی خو ډیر مضبوطه شجاع انسان دا دا وو د خپل اخشي او خپل خورت باندې ډیر زیات ظلم وکي دی او وهل حتی تر دې حاله پر ورسول چاغه په وینو باندې لهو لهان کړ د دې څو ورسته د په ځړې کې نرمې را لجدامه څنګه نجایزه کار وکي نو دي ته ویل چې آیا ارکم آیتونه چتا سو ویل اغه تاس پرما باندې وایس نو اغه د یغ صحیفه را واخستل او پغی که د قران مجید <متحدث> اغه ځین آیتونه پرده باندې ویل نو دای وای وای ز په دا وخت کې پوسو مجله <متحدث> قران مجید حق دی د الله رب العالمین د خواصه دی نو له هازه ما دی تو ویل چې تاس ما د لار راوشي وی چې ز ورسمه نبی صلی الله علیه و سلم ته او پراغه باندې اسلام راوړم دا هغه زمانہ ده چې په دې وخت کې اسلام مخفی دی پر مسلمانانو باندې ډیر ظلم کې دي حتی چې عمر ابن الخطاب لا تر دې وخت پورې ډیر زیات ظلمونه کول نو چې دی ولاره د مسلمانانو یو مخفي ځای او چاله ته دارالارقم ابن ابي الارقم المخزومي په نامه باندې وکورو د صفه د غرس وشاته التبه عموما مسلمانان راټولیدل او د اسلام تعلیم به دي حاصله وی نو د الټوارلې دروازه وروټه کول نو صحابه رالی د د روازه د چولې سخه وقته لچوي کتل چې د عمر رضی الله عنه دی و دی و بیر دی نو جوار علی حمزه رضی الله عنه په داوکه مسلمان شوی دی هغه ته دا واقعي بیان کړ چې عمر ابن الخطاب راغلی دی هغه ورته ویل کچې دی په نیک په سم نیت باندې راغلی خو مجبده د سره نیکی وکو کچې دی په بد نیت باندې راغلی نو دی بموجب د پټری باندې د تل سزا ورکو نو بل اخر دروازه خلاص اس و د ایران نه وتی او د نبی صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکي نبی صلی الله علیه وسلم داور ته و فرمایل د د پر سینه باندې لاس ورکرې جوي چې اي عمر پرېژده د الله رب العالمین څخه علاوه چې کم چاته عبادتونه کوي د کسی پرېژده او د الله واحد لا شريك عبادت د نن څخه شروع وکړه نو د ویله اجتماع ته کلمه وای نو بیا اشهد ان لا اله الا الله

نو دا یو دا سماحول چې په دې کې د مسلمانانو سره ډیر ظلم کېدی او اسلام الله رب العالمین چې کوم وخت حمزه رضی الله عنه او دارنګ عمر ابن الخطاب رضی الله عنه دای کوم وخت مسلمانان سو نو الله رب العالمین اسلام ته ډیر غټ بري کامیابی او ډیر زیات په دې سره د دشمنانو پرځرو کې بیر او رواچول ولي حمزه رضی الله عنه او عمر فاروق رضی الله عنه تی دوار ډیر د لیره صحابه کرام او عمر ابن الخطاب او حمزه ابن عبدالمطلب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د مشوره ورکړه چې اې د الله نبی مش پر حق باندې یو د کعبه د الله رب العالمین کور دی او ته د الله رب العالمین پیغمبر دی لہذا موږ خپل ځان ولې پټ پټ کوو راځي چې ورسو کعبه ته حل ته دخل کوو مخ ته عل اعلان موږ خپل عبادت وکړو د الله وحده لا شريك په دا وخت کې چې دا مسلمانان کم صحابه کرام مسلمانان سیوی و دی راوتل او دولینونه کټارونه جوړ کړه او را روان سو دی ولاین په سر کې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د دوه حملاین په سر کې حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله عنه او دی را روان و کعبه ته رااله په لاره کې لا عمر ابن الخطاب دا ویل چې اخلګو کچو غواړي چې خپل بچان دي یتیمان کې کڅوغ غواړي چې خپل ځان دی بي عزت ک چې څوغ غواړي چې موږ د لاسه دي ودته تکلیف او پریشانی ور ورسيږي نو دې خپل ځان دومره نر ثابت ک چې موږ لار دي ونيسي او موږ د دې خبرې سره راوګرځي چې موږ د الله رب العالمین د بيتي کې عبادت وک نو بل اخر دا صحابه کرام لاړه په کعبه کې منځوکی او واپس دل تراله خپل ځای ته نو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دا فرماي وما ما زلنا في عزة منذ أسلم عمر دا كم يرزج عمر بن الخطاب رضي الله عنه إسلام راوي دا غور الله رب العالمين مسلمانان وتعزت بري أو كاميابي النسي بكرة ولی چې مخکې كسم كس قسم قسم اسلام او پر مسلمانانو باندې کول دی بيد الله رب العالمین او عبادت ته نه پرې شوله په کعبه کې بچیري او مسلمان چا ولې د عبادت کوي د الله رب العالمین نو داغه باندې به قسمه کس قسم ظلمونه او زیاتیاں کوي بل خصوص موږ او استاد پیغمبر او د دې دی دین اسلام هغه څا اخیری پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پر دا باندې هم ډیر زاد ظلمونه کیدل د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه کمجوان او ژوندۍ چې په مکه کې و اغه په ډیر څه انداز کې تیر اوسه بل اخر نبی صلی الله علیه و سلم حکم وکړ په خپل د نبوت پر د لسم کال باندې چې مسلمانان د هجرت وکي نو د یوم په هغه کسانو کې وو چې د هجرت وکي مدینه منوره ته د دسر یو درې خاص ملګري وو او په هغه کې یو دسر ولادي او یو ملګري چې واغه قریشان راوګرځوي بل اخر شې دی مدینه ته روان شو پلارکه روان وا تقریبا 13 ملګری نور هم سره یو ځای شو د مسلمانانو او هغه چې وا ورسېدل مدینه منورې ته د په قیادت کې او چکم وخت رايستې بیا دی مدینه ته ورسېدی الته د اسلام د پاره ډیر زیات خدمتونه وکړه د اسلام ډیر نصرتونه وکړه د الله د نبی سره په هر غزا کې د شریک سوی دی او دا داسې به ترینه په زندګي کې داس یو تاريخي کارنامې کړې دي چې شاید داس کارنامې دي یو بل څوک وکي د جنگ غزا د بدر د جداد اسلام اوله معركه ده او پر دوهم کال د هجرت واقعس او چې بدر یو مقام دی د مکه او د مدینه تر مابینز باندې تر مابینز کې او دا د وغړت دریا او د سمندر وصنګ ته د علاقه نوอัลتا د نبی صلی الله علیه وسلم چې کوم وخت مشرکین ی کوریش راووتل او وی وی ویل چې موږ د مسلمانانو سره جنگ کوو نو په هغه وخت چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه چې کوم مشوره د الله نبی ته ور کولې هغه به خوشاله دا رنګ په غزاده او احد کې د شیریک سو چې کوم وخت یو غټ مصیبت پر مسلمانانو باندې را لې چې خدانه خواسته د الله نبی چې دی هغه شهید سو نو ډیر صحابه چې وا خپل همتې پریښوي نو وی ویل چې موږ خدای د نبی د پاره موږ جنگېدلو له هغه ځوست مړه نه دي جنگېدل په کار میدان پریژوي لیکن د پاوت ځای کې مضبوطه ولاړو او چې کم وخت په داغه میدان کې ابو سفیان د عزا او د هبل او د ارنګ د نورو د الی هو چاغه باطل الی هو د غو ناری پروت تکړي نو د ویل چې اللهم مولانا ولا مولا لكم الله المجرب دي او استاذ هڅو کرب نستع نوادارنګه د خپل ژوندۍ د نبی صلی الله علیه و سلم سره په ډیر شاندار انداز کې تیر کړ. بل خصوص هغه وخت چې کوم وخت نبی صلی الله علیه و سلم د هغه مشوره چې دغه په بارکه الله رب العالمین آیتونه نازل کړ د تعالی رب العالمین داسې فهمه و فراست ور کړیو چې د به کوم خبره د الله نبی ته به تورې مشوره ورکړه دغه په بارکه د پټایید کې به الله رب العالمین د اسمان څخه وحي نازل کړي. او ډیر علما مفسرین دا وای چې یو وش مقامات یا د دې څخه زیات یا قران مجید د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه تایید کړی دی لیکن عمر ابن الخطاب خپل وای وای وافقت ربي في ثلاث ما د خپل رب سره موافقت کړی دی په درو دا چې ما د الله نبی اچي لو اتخذنا عند المقام ان نصلي ركعتين ک مجدا کړي وایي چې د مقام ابراهيم سره چې کوم وخت مو او اوه طوافونه پوره کو یا اوه واره او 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 چکر پوره کو نو دا یو طواف سي د دې څو ورځې د بای چې موږ د مقام ابراهيم سره به تورې شکرانه دو رکاتونه کولای نو الله رب العالمین د آیت نازل کی فرمایي او اتخذوا من مقام ابراهيم مصلا تاسو د مقام ابراهيم سره دل مانځد ځای ونی سيمانه دلتل منځونه وکی بل د الله نبی ته د مشوره ورکړي چې اې د الله نبی ته د قبول شو د ته امر وکا چدي پردا کی ولي چې کس ما کس هم خلک راضي او اغه د الله د نبی د شو سره هم کلام کیږي نو لہذا نیک بد کس ما کس هم خلک راضي نو به تر او ضعف تقاضا داد دا چدي پردا وکی نو الله رب العالمین په سوره الاحزاب کې څه آیتونه بیان عزل کړه چې هغه څه دا معلومېدل چې چه... چې دا هغه څه دا معلومېدل چې د الله د نبی بیان به هم پر دې کې زما ګران او محترم په غزاده بدر کې چې کوم وخت نبی صلی الله علیه وسلم د هغه نیول سو کافرانو په بار کې مشوره وغښتل چې پدی باندې مشتوه کو نو صحابه کرام مختلفه مشوره ور کړې لیکن کوم مشوره چې دا ور کړا داغه مبارکوم الله رب العالمین قران مجید نازل کی دا رنگ نور ډیر داسې مسائل دي چې داغه مبارکی الله رب العالمین په خپل کلام پاک کې د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په بارکی د د په تایید کې چې کوم د فہم دي داغه مبارکی ډیر آیاتونه نازل کړي دي زما ګران او محترم د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ډیر زیات فضائل دي غټ فضیلت ا دا دادي چې نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې انه من كان قبلكم من الامم فيهم رجال ملهمون چې ایخل ګوډا خبره یاد وځاتی چې تاسو څنګه مخ کی په امتو کې ځینی داسې خلک و چې هغه ته به الهام کړي د الله رب العالمین د خاصه کبدی ته الهام اوسې او خبره به زړه ته ول ویدل

چې په کومه لار باندې تر رواني شيطان د خپل لار هم بدل ک او پر کومه لار باندې چې تر رواني شيطان پر اغه لار باندې تللای نه سي بیا نبی صلى الله عليه وسلم دا و فرمایل چې ان الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه الله رب العالمين حق د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پر جبا او پر زړه باندې شې دي چې دوی هميشه کمه خبره وکي هغه به حق کی چې دوی بخبل زړه کی کم خبر جوړه کی هغه بخامه حق کی نظم محترم دارګ یو جلیل القدر صحابی چې داغه سره شیطان په ولاره کې نشیتللی کم مجلس ته دی حاضر سی شیطان هم د دبیر سره ولار سی دا سی یو جلیل القدر صحابی چې داغه پر زړه او پر خله باندې الله رب العالمین حق جاری کړی نو لہذا دا ډېر ډېر لایق دی چموږ د دد ژوند او د د سیرت د د تاریخ د د شو اخلاق او د کردار په باره کې خپل ځانو ته معلومات حاصل کو نو موږ به هم داسې دا نیکان او بزرګان او الله رب العالمین چې د کم چا څخه راضي سوی دي الله رب العالمین ته چې تومره مقرب انسانان ودا کومږ داسې اعمال په خپل ځانو کې راولو موږ به هم الله رب العالمین ته مقرب سو نو زه غواړم تاسو څخه اجازه

په رامن پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپاره زموږه قناه سبسکرایب کړئ او زموږه د نوي ویډیوګز نه د اپډیټ لپاره په بیل اایکن کلیک کړئ